وای د رڼا رڼا چې ګورئ دا افتاب د ازادۍ دی. دا رڼا چې ګورئ دا افتاب د ازادۍ دی. دا د وینو نتیجه ده دا انجام د قربانۍ دی. دا د وینو نتیجه ده دا انجام د قربانۍ دی. دا ما یو بیت نه جوړ کړی و. ثاقب صاحب وایي دا فطرت دی واړه خلک به ښه نه وي. دا فطرت دی واړه خلک به ښه نه وي. خامخا یو څه ناځوانه پیدا کېږي. ځلان صاحب وایي چې په همت او په مېړانه پیدا کېږي. په همت او په مېړانه پیدا کېږي. ازادي له تور زندانه پیدا کېږي. مطمئن صاحب وایي چې ګمراهان که کاڼي زر کړي کمال نه دی. ګمراهان که کاڼي زر کړي کمال نه دی. او کمالونه له ایمانه پیدا کېږي. مشتاق صاحب دا یو بیت وایي چې هر عمل په ابتدا کې چې نیت پاک وي. هر عمل په ابتدا کې چې نیت پاک وي انتها یې نو روښانه پیدا کېږي. دغه یو بیت د ورځ مناسبت سره ښه دی انشاءالله. حدیث یې وایي چې استقلال خو د ځوانیو خیرات غواړي. استقلال خو د ځوانیو خیرات غواړي. چا ویل دومره اسانه پیدا کېږي. استقلال خو د ځوانیو خیرات غواړي. چا ویل دومره اسانه پیدا کېږي. وایي د وصال قدر مستور دی په فراق. د وصال قدر مستور دی په فراق کې د عشق خوند ټول له هجرانه پیدا کېږي. او په زنځیر د خاموشۍ تړلي ښیو. مطمئن صاحب وایي په زنځیر د خاموشۍ تړلي ښیو ستونزې ټولې له زبانه پیدا کېږي. او یاران ډېر دي او خیاران هم خدای ګو ډېر دي. یاران ډېر دي او خیاران هم خدای ګو ډېر دي. خو اخلاص په ډېره ګرانه پیدا کېږي. زیادت پرېږده برکت غواړه انسه. زیادت پرېږده برکت غواړه انسه. نعمتونه خو پرېمانه پیدا کېږي. او دغه یو غزل و هیڅ مسلک له اختلافه خالي نه وي. بالکل هیڅ مسلک له اختلافه خالي نه وي. مسلکیانو کې حسد فطري موجود وي. او چاپلوسان تر خپل هدف رسیدای نشي. چاپلوسان تر خپل هدف رسیدای نشي. د چاپلوس خواهش په هر دربار مردود وي. په طالبانو کې نور ځایم کې موقتي وي. ثاقب صاحب وایي چې ها هېواد به د پردیو هدیره وي. ها هېواد به د پردیو هدیره وي چې ولس کې د ننګ او غیرت دود وي. فولادي توره یې هم ماتوی نشي. فولادي توره یې هم ماتوی نشي. معنویت باندې سنبال چې کوم وجود وي. محبت به یې په هر زړه کې زرغون وي. محبت به یې په هر زړه کې زرغون وي چې صادق وي څوک ښایسته په خوی د جود وي. چې انس ورنه هر څه کې الهام اخلي. ځلان صاحب وایي چې انس ورنه هر څه کې الهام اخلي. په هغه لویه هستۍ باندې د درود وي. په هغه لویه هستۍ باندې د درود وي. ما سره خو منتخب شعرونه نور را سره ونه دغه دوه مې پیدا کړل. ځلان صاحب وایي د ځانځانۍ وبا ځواکمن قومونه وژني. رښتیا ده. د ځانځانۍ وبا ځواکمن قومونه وژني. د دنیا مینه وجدانونه وژني. زړونه وژني. د تورې مرګ خو سعادت دی ندامت نه لري. د تورې مرګ خو سعادت دی ندامت نه لري. د فکر مرګ له خطر ډک د ایمانونه وژني. څوک چې د غر په تقلید ویاړي نو له دینه اوړي. څوک چې د غر په تکلیف اوړي نو له دینه اوړي. بدمرغه دا دی چې په خپله خپل ځانونه وژني. دیموکراسۍ څومره بېدینه خلک وزېږول. د اسلامیت په نوم نفاق راوړي فکرونه وژني. د غرب صحبت خلک پردي کړل له خپل دین او وطن. دومره بېننګ شول په پردو خپل ولسونه وژني. دا په زندان کې آخري وختو کې لیکلی دی. دا پاتې بل د غرب صحبت خلک پردي کړل له خپل دین او وطن. دومره بېننګ شول په پردو خپل ولسونه وژني.
ګیره د سل ځله شي سپینه څه خبره نه ده ګیره د سل ځله شي سپینه څه خبره نه ده سترګې د هیچ چا سپینې مرشه عزتونه وایي د خدای سپېڅلی نوم د زړه په ژبه تل یادوه داسې درمل دی چې رنځونه او غمونه وژني او انسه هغه بریالی بوله د ژوند په ډګر انسه هغه بریالی بوله د ژوند په ډګر چې په تعمیل د دین بېدینه رواجونه وه ځلان صاحب تاسو اوس یو ډالۍ کوي و چې عمل ته مې نظر وکړه ما مه پوښته سایله عمل ته مې نظر وکړه ما مه پوښته سایله لوی خدای د بد ګمان رنځ ته شفا درکړي عاجله غیبت دی که تهمت دی اوس د خلکو عام عادت دی غیبت دی که تهمت دی اوس د خلکو عام عادت دی د ژبو جنګ شروع دی عجیبه فتنه نازله د نوح طوفان خپله په خپل ځان باندې لازم دی د نوح طوفان خپله په خپل ځان باندې لازم دی دنیا د ګناهو په لور بېسارې د مایله حالت د مسلمان ګوره ویده د لمونځ په وخت حالت د مسلمان ګوره ویده د لمونځ په وخت وي ای خدایه په خپل فضل دا سستي کړه ترې زایله حیوان خو د زه نه بولم عمل د حیواني دی حیوان خو د زه نه بولم عمل د حیواني دی د نفس بندګي کوي له خدایه یې غافله د زړه کچکول مې ستا د دیدن لپو ته د زړه کچکول مې ستا د دیدن ته لپو کې نیولی د مینې په نظر مې نازوه پیره کامله متل دی وایي ګټه په تاوان کېږي اکثره ځلان صاحب متل دی وایي ګټه په تاوان کېږي اکثره بیدار شه علم زده له تېروتنو کړه عامله ناقص چې ناقص بولي دا نښه د کمال ده ناقص چې ناقص بولي دا نښه د کمال ده ستا سر به د انس په کمال څه خلاص شي جاهل موږ هم دغه شی په کار وایي په موږ به هم کوترې بختورې راشي راشي په موږ به هم کوترې بختورې راشي راشي له وخت ځینې خفه به مرورې راشي راشي او بېګا مې خوب لیدلو قافلې وي د خوښیو بېګا مې خوب لیدلو قافلې وي د خوښیو زموږ د کلي خواته برابرې راشي راشي او لیلا د ازادۍ غواړي ولور د تن په وینو لیلا د ازادۍ غواړي ولور د تن د وینو نو خود به د زلمیو سرې ککرې راشي راشي وایي چې کله د قاتلو په ښکلا د ښار جګړه شي ځلان صاحب وایي چې کله د قاتلو په ښکلا د ښار جګړه شي له ښاره نازولې سرببرې راشي راشي وایي له ځان ځینې پردی شم له جهان ځینې پردی شم چې خولې ته مې د مینې ښې خبرې راشي راشي لښکر د عزازیل به په میدان کې ماته وکړي لښکر د عزازیل به په میدان کې ماته وکړي له خولې د ملالۍ نه چې سندرې راشي راشي سرې وینې د شهید به څاڅکې څاڅکې لوی سیلاب شي سلیمان آغا صاحب سرې وینې د شهید به څاڅکې څاڅکې لوی سیلاب شي په کور د ظالمانو به ډبرې راشي راشي د حق د لارویو د کاروان د جرس غږ دی د حق د لارویو د کاروان د جرس غږ دی پر سر سپینې پګړۍ په تن یې زغرې راشي راشي وثیقه د ستم تورو تیارو ته به رڼا شي د سپینو رڼاګانو به لښکرې راشي راشي